پیغمبران تیر شوی دی 1,40,000 په 1,40,000 پیغمبرانو کې 314 رسولانو او نور ټول نبیان. رسول او نبی کې فرق دی. رسول دې ته وایي چې هغه مدعی د نبوت هم وي او ورسره قانون هم وي، مثلا صحیفه وي ورسره یا کتاب چا منزل وي د اسمان نه هغه وي. بیا د رسول د وفات نه رستو ورپسې متصل بل رسول به نه راتلو، متصل به ورپسې بیا نبیان راتله. د نبی گویا کې غرض بداو چې هغه به دعوت د رسول د دین خلقو ته ورکړي. د دې داسې مثالو لکه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رستو علما دي. اوس علما چې چاته دعوت د اسلام ورکي نو ابدا نه وي ورته چې ته زما کلمه ووایه یا زما جوړ کړی کتاب چې دی دا ومنه، نه جي. علما به دا وایي چې ته ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله، او کتاب چې دی هغه به قرآن کریم وي. پیغمبر بستا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دغه سي د نبی کار بچو، نو د نبی نه رستو به دعوت د رسول د دین خلقو ته ورکو. نو په 1,24,000 کې 313 رسولان او باقی چې دي هغه ټول نبیان. دې کې بل فرق دا دی چې هر رسول چې دی هغه نبی وي او هر نبی چې دی هغه رسول نه. نو عزیزانو بل دې کې مشهور چې کوم پیغمبران تیر شوي دي هغه دي چې کوم قرآن کریم ذکر کړي. د دې نه سوا 1,24,000 تمامو پیغمبرانو ذکر قرآن او حدیث نه دی. اجمالی طور ویلی دی لیکن بالتفصیل د ټولو ذکر چې دی هغه قرآن او حدیث گویا کې نه دی. د دې وجنه د کوم ذکر چې ضرورت پېښ شوی دی هغه وختن فوقتن قرآن کړی دی او ورسره حدیث کړی. نو د نوح علیہ السلام نه بعد یو لوی جلیل القدر پیغمبر چو هغه ادریس علیہ السلام. دا هم په خپل وخت کې ډېر لوی مهنت او مشقت د الله د دین لپاره کړی. آخري دته یو سودا پیدا شو په زړه کې چې دا زنکدن څنګه شی دی. اوس دا علم خو سوا د خدای نه بل چاته نشته، یا هغه چاته پته چې د چا زنکدنی او ساتي وزي. نو الله پاک ته یو التجا وکړه چې یا الله ما ته سکرات د موت خایا. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم به دعا کوله چې اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت. اے پروردگارا زه پتا سره پناه غواړم دغه سختو د مرګ نه. د مرګ سختۍ الله دې امان راکړي. عیسی علیہ السلام یو مړی را ژوندی کړی. مړي ته وی چې وایه لاندې در باندې سال تیرو. هغې وی صاحبه 4,000 کاله مې وشو چې مړی او په 4,000 کاله کې د زنکدن تریخوالی مې لا د مرۍ نه ښکته شوی. په دغه وخت کې چې زما علق ته کم تریخوالی رسېدلی و مې لا د مرۍ نه ښکته شوی. نو دا چونکې ډېر لوی تکلیف دی وخت دی، نو ځکه به حضور فرمایل چې اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت. د مرګ د سختو نه خدای ما ته نجات راکړه. بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې ما د چا زنکدن بچ سخت
نو زما به خوښ نه خو ما چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زن کدن سخت لیدلی دی نو هغې نه وروسته مې بیا په چا انکار ونه کړ داسې سخت و چې د ده سر زما په سینه باندې اډاڼه و او دا رنگ مبارکې داسې سورو چې تا به ویل اوس به د مخ نه وینې راوځي علما لیکي چې دغه وخت کې تپوس وشو دی اسرائیل نے تپوس وکړو چې دین هم زیات څه تکلیف شته هغه ورته چې یا رسول الله دا خو مې په روپۍ کې یو پیسه تکلیف پتائی ہے نو حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې ټوله روپۍ تکلیف په ما کې ده خو چې زما امت سره داسې سختی ونه کړي نو عرض داو چې سکرات د موت چې دي دا ډېر زیات سخت ځکه په دغه وخت کې د ایمان د ګټې او د بیلات سودای که دغه وخت کې د ایمان وګټلو خو عمر له کامیاب شوی او که دغه وخت کې د ایمان بیلودو نو عمر له تباه شو یو بزرگ وفات کېده ډېر علما ورته ناستو بزرگان ورته ناستو علما وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله دا بزرگ وایي چې لا د لا دا معنا دا چې زه دا کلمه نه وایم څومره بزرگان چې ناستو ټول په جړا شو چې دا دومره لوی سړی و او په داسې وخت کې دی وایي چې لا زه کلمه نه وایم خدای تباه شو کړ دا خو غرق شو په دغه وخت کې د دې بزرگ نه هغه سکرات د موت څه وخت لرې شو طبیعت یې ټیک شو بزرگان ورته وایي چې دا پتا څه چلو مونږ درته اشهد ان لا اله الا الله وی او تا وی چې لا بزرگ ورته وایي چې ما تاسو ته نه وی چې لا تاسو سره جخت شیطان ولاړو او زه ومه ډېر سخت تږی نو هغه سره یو ډک جامو ما ته ووی چې ته ووایه چې خدایان دوه دي نو دا یخې اوبه به درکړه نو ما هغه ته وی چې لا وی چې دا حربه کامیاب نشوه نو بیا راته وی چې یا مولانا قد نجوت اے مولانا خلاص شوی رانا نو بیا مې هغه ته وی چې لا خلاص شوی نه مخکې ډېر منزلونه پاتې نو ما دا لا ټکې هغه ته کولو تاسو ته مې نه وی چې زه کلمه نه نو عزیزانو دا وخت کې شیطان لعین جخت ولاړي او کوشش دا کوي چې په دغه وخت کې تا ورغلو کی او دا د ایمان خزانه در نه واخلي نو عرض میں داو چې ادریس علیہ السلام تا دا سودا پیدا شوا چې سکرات د موت وګورم دا د مرګ سختای وګورم نو د خدای عبادت به بیا نور زیات په شوق باندې کوم الله حکم کو اسرائیل علیہ السلام تا چرا والا په سکرات د موت زن کدن پیراوستو او ورته وخود سایت قبض کا بیا را ژوندې و ودلیدل و یا الله ډېر ښه خدای ز پتا پناه غواړم د دې سختای خدای دا خو د برداشت نه بار سختی دا خو د انسان د وس شی نه دی بیا الله ته التجا کوي چې یا الله اوس مې د دوزخ کتو شوق دی
چې جهنم وګورما نستا یو عظیم یره به مې پړه کې پیدا شي نو ستا عبادت به نور په شوق کو الله ملائکو ته وی چې بوې ځي نو جهنم لای بوتلو جهنمی چې ولید او دی ورننه و داسې ملائکې پکې ولیدي چې د هغې د سپېږمو د خولې نه د اور لمبې وتې تپوس یې وکړو چې دا څوک دی او دا ولې ورته وی ادریس علیه السلام دا زبانیه ملائکې دي دا هغه ملائکې دي چې د جهنم په اور تازه کولو باندې مقرر دي او د خولې او د سپېږمو نه د اور لمبې دې د پاره وځي چې دا د قهر او د غضب ملائکې قرآن کې راځي کنه چې خدت ته خو ټوپونه وها غاوره په څه شي باندې او دا وخت ډېر نږدې دی چې سندع الزبانیه زبم درته زبانیه ملائکې راوغواړم خلاصوي به دې ته څوک تا به ته خلاصوي څوک اوس عزیزانو اندازه وکړئ چې د جهنم هغه ملائکې چې د چا د خولې او د سپېږمو نه د اور لمبې وځي او راغوښتم درته خدای وي الله دې امان راکړي د حکومت یو مات ګوډ غوندې سپی چې در باندې لاس کیدي نو ځان نشي خلاصولی تاڼې ته دې بوځي او بیا د تاڼېدار تیسمارخاني چې وګورئ نو څه تیاره در باندې راغلي او ټیزونه اچي او د خدای ملائکې چې زبانیه وګورئ چې د خولې او د سپېږمو نه د اور لمبې وځي الله دې امان راکړي چې هلته بس ابل ورځ یو سړی راغی نو هغه چرې ما داسې پتلو سم نه دی لیدلی او دی زمونږ د دې علاقې چې په لاره ځي نو داسې اسمان ته ګوري ځکه چې ټوپک موپک ورسره وي نو داسې اسمان ته ګوري نو بله ورځ راغی پولیس نیولې نو پولیس انټاروګیټ کړی دا تلی ملی به ورته وهلي را وهلي نو چې راغی نو دا سره داسې ځوړند غوندې خیر قصه مې صحیح چې ما ته وکړه نو مالا د قدرت خاوند ده د دې فرعون سر دې په دې سپایانو ټیټ کو دی به ګرځېدو څنګه اوس یو څو لختې په تاڼه کې د پولیس خوړلي دي اوس څنګه روان دی داسې دې پورې درته وایم چې یوسف علیه السلام ځان سره یو سړی مقرر کړی دی به چې په شاهي دوره باندې روانو نو هغه به آواز وکړو چې مغرور مشو شاهان شاهان دیگر است غاوره کېږه ما د بادشاهانو بادشاه بل دی ته څه شې ته یې څه د بادشاهانو بل بادشاه بل طرف نه به آواز وشو چې لمن الملک اليوم دا هغه د قیامت د ورځې آواز دی چې ملائکې به آواز وکړي لمن الملک اليوم د نن ورځې بادشاه څوک دی نو دا د دنیا بادشاهان به ټول سرنګون ولاړي دا جرأت به په دغه ورځ څوک کولی شي چې هغه سر راوچت کړي چې زم بادشاه یم لمن الملک اليوم د نن ورځې بادشاه څوک نو آواز بوشي لله الواحد القهار د نن ورځې هغه بادشاه دی چې یو دی او نن ډېر په قهر د قیامت په ورځ به الله داسې په قهر وي چې نه به دې نه وړاندې داسې په قهر شوی او نه به بیا داسې په قهر شي دا 50,000 کاله ورځ به د الله د قهر او د غضب ورځ الله دې امان راکړي عزیزانو دې ته سوچ کوو ځان نه فصلی بزرگان ما جوړوي چې صدر باندې پیښ نه نو ځان نم د نظام الدین اولیاء بچی جوړ کړي منځونه هم کوي او سجده هم لګوي او چې صدر باندې پیښ شي نو بیا صادر نخپه او باسي او د خدای نه باغیان شي دغه خدای هر څه در باندې کولی شي هر څه کولی
زمونږ منځونه داسې دي لکه یو کوچی سره د خار سړی تلی او نوکر ور سره چیلی به وله ساتل منځونه به هم ډېر کول چرته به دې چې کتو دا د خار سړی به په منځ ولاړ کوچی خیال کړی دی چې دا خو ډېر زبرګ دی جوړ منځونه ډېر کړي چې اخر کې راتلو ته نه نو دا کوچی نه چیلی راپټې کړي چې چیلی راپټې کړي نو کوچی ورپسې کور ته راغی غاټ کوتک ور سره او په دولاسي د د عورت را پرې خو ویل روزه ستا ویلې داسې داسې کړي په دا ډېرو لمنځو په بارانه به دې م کاوه په وچه به دې م کاوه په لمده به دې م کاوه کور دې وران شه نو ایله بیله چیلی دې را پټې کړه تا خو ډېر منځونه کوله نو عرض مې دا و چې دا ژوند د امتحان وخت دی امتحان راغی او ته ثابت قدم پاتې شو امتحان راغی او ثابت قدم پاتې شو دا منځونه به په کار راځي دا نیکی به په کار راځي نن د عظیم قهر دی د ملک که د چا د لور واده دی صاحبه یو حال لور واده دی روټۍ به کلب کې ورکوي کلب لکه ته څه ګورای ته ګورای چې کلب کې روټۍ ورکوي کلبونه خو د ګورګانو ځای روټۍ به انټرکان کې ورکوي خزی دی او نر دی او نر هغه دی چې دڼدڼه یې ځان سره راوستې ځکه انټرکان ته چې څوک روټۍ لځي خو به ښځه هم بوځي هغه ورځ راته چا ویې انټرکان کې دعوت ته پکې نه وې ما ښځه نه شوه بوتلی ځان سره اول ته چې څوک ښځه ځان سره بونیځي په انټرکان کې پرېږدي نه د انټرکان قانون دی چې دڼدڼه به بوځې نو ته به اله ورځې کارډونو ته وګوره کارډونو ته وګوره د دوی د دې وزیر یو کارډ د لسو روپو بیا د ښځې او د سړي لاس پې میلاو شوی بیا پې د سړي نامه لیکلي لاندې د بیګمې نامه هم لیکلي پلانې و بیګم پلانې یعنې سړي ته وایي چې زما ښځه دې م غواړي د خدای په شرمونو شرم څه ملک شو دا هغه پښتانه دي خو چې دوی ته ګورم په دې لارو کې جنجونو سره رواني امرګرو ته ما پښتانه وګورئ چې رواني پښتانه شته خټ کېدلې وریجې در باندې وخوري او لارۍ ته دې وخېږي ها ګو لا دا پښتانه رکه کا خدای دې په دوی سیلاب راوړي نن په اخبار کې وګورئ د وزیرانو ته خلک ناست نو مال دا قوم دی چې جاړي چاله حکومت دا ګران که دې قوم ته وګوره 3 میله کې جنیجو ته ګډ شوي 3 میله په 3 میله سړک باندې د جنیجو وزیر اعظم ته ګډېده وزیر ورشي پټکی ور په سر کې څوک ولا ټوپۍ ور په سر کې ډمه راولي دوی هغه شلخی غوندې تماچ کوړی ډمې ته غاړه کې واچي دا پښتانه خدای دې د دې قوم نوغه وباسي دا نوغه ویله بارانونه دي بارانونه ځکه د توربیلې د بند تماشا کوه چې کله به در باندې راشلېږي بند در باندې راوشلې ده او د طوفاني نو غوندې ښځې د سړو نه وړاندې اخېستې او سړي د ښځو نه وړاندې هغه قهر انتظار کوئ د هغه قهر په دې قوم خدای پاک کوم عذاب ته ساتلی دی کابل غوندې ښار کې اور بلیدی شي او لکونه خلک پکې کباب کېدی شي نو پاکستان کې نشي کېدی پاکستان کم مور راوړی دی او د پاکستان هغه حکومت وګوره د پاکستان هغه فوج وګوره فوجیان هم په مارشل الله راوستو د فوج وقار ختم د پاکستان حکومت جنگ خو اوګه ساروی ښه کولی شي چې تر سپېږمو موړ شي بیا جنگ کولی شي
د فوج بیړه تباه ده، خدای دې جنگ نه راولي، ته به د دوی تماشې وکړې. بیا د مارشل لا په کیسونو کې دوی چې کومې مزې وکړې، ټول ملک فوج ته لاړ دی. اوس فوج نه چې د دې نورو نمبر پې راغلی، دا نورو ګورئ، هغه قوم پروري او قوم پرورۍ پکې شروع دي چې پناه په خدای. ته ماته ووایه چې یو هلک 12 پاسي، 12 او هغه 16 او 17 ګریډ او 18 ګریډ کې لګي، او یو هلک ډبل MA کړی، یو هغه ته کلرکي نه ملاوي. د وزیر خپل 12 پاس 17 ګریډ کې لگا، او د غریب بچه ډبل MA هغه ته کلرکي نه ملاويږي. دا څه ملک دی؟ یا دا ملک د وزیرانو د پلار دی؟ دا خو قوم وې، نو تپوس به کړی وې کنه، قوم وې، دا قوم دی. چرته وزیر راځي او صاحب دوی د ګډو رونه دي، خو چې شین بوټي ورته وګوري چې دلته بچي وي، دا د چایو سپي، دا د روټۍ سپي، دا د شنو چایو سپي، دا د کباب او د روټۍ د کچرو سپي، دا د سود د زکات مردار خواره سپي. دا خلق دی. ډېر شکر دی، رمې خوشحالي. که چینی ګران شي ویم الحمدلله، که اوړه ګران شي ویم الحمدلله، کپڑے ګران شي ویم الحمدلله. خدای نور تیز کې چې د دوی په دې سینو باندې سنبې منډي او زخم سټي د بیزو په شان او جوړیږي. دا قوم د دې قابل دی. دا په تاسو ټول عذابونه دي. پولیس نه تاسو ولې جاړئ؟ عذاب د پولیس په شکل کې در باندې نازل شي. دا ډیټسنو والا جاړي، آی پولیس رانه لاره، دا ډیټسنو نیو دغه له پکې تلم سورلې میوړې رانه ویني چې مونږ پکې گشت کومال ډېرې ښه کړي سم کار ته خو ډیټسن والا ته چې دا مړې وړم په څو به اوس نو چې د 100 روپو لاري 1500 درته وای کنه دا رامیان دا رشکو والا راشي پولیس نه تنګ ډېر ښه کار 2 قدمه دي چې بوزي 15 روپۍ درنالي کنالي ها وای دا رشکو نو چې پولیس والا رونی سي پولیس د عذاب دې پرشکو نازل دي عذاب دې په ډیټسنو نازل دي عذاب دې په سوزکو نازل دي عذاب دې په ټرکونو بسونو والا وګورئ بس جوړ سمره سورلو ته دي او دوی د پیسو د پارا ورلوټ کی چې واوړي نو د لاسو په ځای پکې 200 مړ کیږي پیسو د پارا کوي کنه نو چې تا ورلوټ بسونه بوزي او د قوم بچي تبا کې نو پولیس قدر نه 100 روپے واغست څه کو فروش ا د خدای بندگان نه ډیر ښه مونږ نه دیوالي خو آرام توپ کینو چارامي توپ کینو سزا خو بم ځان لا ساتي کنه ما ته دی پولیس وی چې 100 روپے را کېشل راکړه یا مجسټریټ دراشي ما دی چالان کی کنه ولی او تغالی کنه چې غلی نو عذاب د پولیس په شکل کې درته راشي مجسټریټ سزا در کی تغالی نو عذاب د مجسټریټ په شکل کې درته راشي دا قوم خدای پیژندلې دین نه لري تاسو وای په ایمان چې په دې بازار کې په کلی کې په وطن کې سوک سپېړه وشو مور دم تانه تمنډه وي خزه دې تانه تمن چا جمعه ترامنډه کچ راځي چې قران سره راپورټ کو سوک راغلی لکه تانه کې څه اسمان دې افلاطون ناشته راځي جمعه ته ستاو زما منس کې تنازله چې قران ته راپورټ کو چې قران زمونږ څه فیصله وکړه بس اب سوک راغلی جمعه خود خدای تانه ده سوک رالو جمعات ته چې جمعات کې راپورټ وکم چې ما سره دا زیاتې کی ټول د پیرنګي قانون تمنډه وای چې د پیرنګي قانون تمنډه وای او د خدای قانون د پرېخه ده نو خدای به نور تباہ کوي نور بغیر کی نور به ذلیل کیږي نور به رسوا کی نو ادریس علی السلام تاسو کو چې دا وې داغه زبانیه ملائکی دي چې د جهنم په حفاظت
مقرر دي. راغه بیا تقاضا وکړه چې یا الله اوس جنت راته وخایا. مرګ می مولیدو، جهنم می مولیدو، نو د جهنم دسی اور دی که د اغا اور یو سپړکه دی دنیا تراشی نو دا ټوله دنیا بس کروټه شي، ټوله دنیا بس کروټه شي. بیا په دې جهنم کې طبقات دي، درجات دي. اسفل السافلین اعلان دی تاخچه د جهنم ته وایي. علماء وایي چې یو پیسہ پردی چا په دنیا کې په ظلم وخوړه، یو پیسہ په قیامت کې چې دا سړی وبخلی شي ورته به وایي نور ګناه دې معاف دي خو د فلاني سړي یو پیسه وه در باندې اوله ورکړه. دی به منډه کي چې کور نه پیسې راواله، هغه پیسه به د جهنم په بیخ کې ورته ښکاره شي، نو دی به ورپسې ورټوپ کي. نو لاندې تاخچې د جهنم ته به ورسي او یا زره کاله به پکې پروت دي چې هغه پیسه راوالي او بیا سر لراشي نو بیا به د لاس نه وغورځېږي، نو بیا به لاندې تل لاړه شي، دی به بیا ورټوپ کي، بیا به اویا زره کاله پکې یو پیسه. نن قدم بیرته مونږ ټول آرام خوارئ، پردي حقونه، غلې، ډاکې، پرانا ورځ شوکې، پردي مالونه وهل، دا زمونږ کار. نن ولې ستا ملک کنټرول کیږي نه؟ ولې؟ ځکه چې کوم حکومت د خدای نه نه یریږي نو قوم د هغه نه نه یریږي. کوم حکومت پړه کې چې د خدای یاره نه وه نو د قوم زړه کې د هغه حکومت یاره نه. عمر فاروق د خدای نه یریده، نیمه شپه ده بار راووتو کوڅو کې ګرځي، یو مور لور ته وایي چې هله بچیا د پایو کې اوبه واچوه لږې کمې دي نن. ویل مور امیر المؤمنین حکم کړی دی چې پایو کې اوبه مه اچوئ. وی امیر المؤمنین به چرته اوده پروتي، دا وخت امیر المؤمنین چرته دی؟ اوس عمر دا خبره اوري په دروازه کې. لورې ورته وایي مورې خبره دې ټیک وکړه، امیر المؤمنین به اوده پروتي خو د امیر المؤمنین خدای خو اوده نه دی کړی، د هغې خدای خو راته ګوري. نو د کوم حکمران پړه کې چې د خدای یری کور پروتي او په کوڅو کې ته نه او په کورونو کې ته ښځې م یری. نن تاسو نه ښځې یری؟ ښځې خبره دې کړې نه چې په سر دې متیازې کړي او بیا د دې شیخانو ښځې کېنوئ ګیره دې کلش د زوی واده مې دی زه به پکې ګډېږم نه، زه ګیره دې په جومات کې خوځوه. تاسو خیال راغی؟ نن موږ نه ښځې نه یریږي، ښځې دې حکمران طبقې نه چې ښځې یریدې نو ښځې به ورسره په دورو تللی بیا هلکه ته روانې بل ملک ته په ګرنیټو لګې نو ښځه سله بوځې. بوره ورته وایي چې ولې ته ځې نو زه به نه ځم، اوس دې برمه کوم. نو د ځان نه مخکې دوڼدوڼی روانه فنکشنونو ته چې راځئ ستا د ښځې څه ضرورت دی؟ ښځه ولې راولې؟ راشئ که نه چې نن درته ښځې وښیم. د جنگ لاهور اخبار او د مشرق د منځ پاڼې وګورئ، دا نن پکې دې ته څه وایي؟ دا ننني اخبار ته نمبر ورته وایي که څه مال کته ناپوهه غوندې مغزین، نننی مغزین وګورئ، سړي او ښځې پکې وګورئ. نو لاړه د دې ملک بیړه تباه ده، په شرمونو شرمېدلی دی، بې حیا او بې شرمه ملک دی.
مونږ هم پکې شرمېدل. تاسو خیال راغی مونږ هم پکې شرمېدل. انجام به څه، نتیجه به څه، آخرت بم څنګه، دا سوچ. نو ادریس علیہ السلام تقاضا د جنت کوي چې یا الله اوس جنت راته وښایه. دا بیان به بلی جمعې ته شي. واخر دعوانا ان الحمدلله. دا مغه آیت کریمه ده چې دې کې الله پاک جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د ادریس علیہ الصلوۃ والسلام بیان کړی دی. کی بند کړ. بیان 13 جمعه باندې س حصہ ما تاسو په مخ کې بیان کړو. یو حصہ دا پاتے وا چې ادریس علیہ الصلوۃ والسلام زنکدنو کتو بیا جہنم للاړو جہنم یو کتو بیا تقاضا د پروردگار عالم نه یو بل وکړه. تقاضا دا وکړه چې اے الله سکرات د موت ما ولید، جہنم ما ولیدو، نو اللہ ستا د قہر او د غضب نه مې پزړه کې ډېر عظیم خوف او خطر دی. ځکه چې واحد ذات په دې کائنات کې ته یې چې بے پروا یې. بے پروا دا معنا دا چې ټوله دنیا به د الله پروا لري او واحد ذات چې دی هغه دا دی چې دی به د هیچا پروا نه لري. دنیا به ټوله دته محتاج وي او دی واحد ذات دی چې دی به چاته محتاج نه. که تاسو خیال وکړئ اللہ تا علماء قدیم وائی، قدیم پا علمی دنیا کے تعریف داد چه قدیم ستوئی ما لا ابتداء له ولا انتہا. قدیم دیتا وئی چه داغه ابتدا هم نہیں او انتہا هم نہیں. بلکہ تاسو خیالو کئی علماء وائی چه پا دی س دلیل دے چه دا خدای یو دے پا دی کائنات کے بل ور سره څوک نشته. نو غي وای چې مونږ ته څه ضرورت دی د جواب کولو؟ دا جواب خو خدای پاک په خپل په قران کې کړي. الله فرمایي چې په دې کائنات کې ډېر خدایان وې نو دا کائنات به تر اوسه پورې بچ نه او پاتې بلکې وران شوی. دا اسمان به ټوکړي ټوکړي شوی وي، دا سپوږمۍ به ماته شوی وي، دا نور به مات شوی وي،
زکه چې چرتا ډېر مشرانی الته دا علاقې ډېر کوروران په پاکستان کې وګورئ چې مشران ډېر دي نو د پاکستان ډېر کوروران دي پاکستان نه مردار خر جوړ دی سو کې خبره کاږي سو کې لکای را کاږي سو کې غوږ را کاږي پاکستان داسې شی دی لکه په پټي کې چې خر مردار وي او دا سپي پې اختی او بیا دغه سپو ته چې ورنږدې کېږي خدای دې د هغه وخت نه ساته چې سپی په مردار اختی او خوله یې پکې نه ایستي او ته ورنږدې شي نو روغ دې ماتی تام ورپسې نو ستا د ملک نه نن مرداره جوړه ده او سپي پې اخته دي بیا په سپو کې اقسام دي ډېر قسمه دي څوک په یو رنګ کې دي څوک په بل رنګ کې دي څوک په بل رنګ نو قرآن کریم د هغې جواب کړی دی چې که په دغه کائنات کې ډېر خدایان وی